بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو مونږه د تهذیب المنطق منطقي ترکیب هغه شروع کړو. نن به مونږه د سیم الولد الاعز منطقي ترکیب هغه ذکر کوو. په دې کې ډیر زیات تراکیب کیږي. یو څو ترکیبونه هغه به مونږ وکړو. یو ترکیب هغه دا دی: سیم الولد الاعز حس حسوسا الولد الاعز. نو حس محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل هو ذو هو. خصوصا متعلق محمول. الولد موضوع مؤخر است جزئی به تقدیر الف لام عهد خارجی. الاعز متعلقات موضوع صحیح شو. الاعز الى آخره متعلقات موضوع. په دې ځای پوه شوئ تاسو کنه. نو موضوع با محمول و متعلقات موضوع قضیه حملیه ثنائیه شاذیه محسوسه خارجیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبه. پوه بشوي. یو پیر ورته بیا وګورئ. ګورئ داسې ترکیب به موږ کوو: سیم الولد الاعز ای حس حسوسا الولد الاعز. حس محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل هو ذو هو. حسوسا متعلق محمول. الولد موضوع مؤخر است جزئی به تقدیر الف لام عهد خارجی. الاعز الى آخره متعلقات موضوع. موضوع با معمول و متعلقات قضیه حملیه ثنائیه شاذیه محسوسه خارجیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبه. دا ترکیب شو. دی باندې ورسېدی. دویم ترکیب ته هغه تاسو وګورئ: سیم الى آخره ای لا سیم. لا ادات سلب. سی موضوع کلی و نکره تحت النفی و صور سالبه کلیه. ما زائده الولد الاعز متعلق موضوع موجود محمولش مقدر است محمول به حمل معتاد حمل بسيط حمل هو هو. موضوع با محمول و صور سالبه کلیه. متعلق موضوع قضیه حملیه ثنائیه محصوره یا مصوره سالبه بسیطه خارجیه بیتیه غیر معدوله محصله سالبه بسیطه. دی باندې تاسو ورسېدئ. دویم ترکیب تاسو بیا وګورئ. سمی ویل چې دویم ترکیب پکې دا کیږي: سیما ای لا سیما. لا اداتی سلب. سیا موضوع کلی و نکره تحت النفی و صور سالبه کلیه. صحیح شو. بیا بسنه ما زائده الولد الاعز متعلق موضوع موجود محمولش مقدر است به محمول به حمل معتاد به حمل بسيط حمل هو هو. موضوع با محمول و صور سالبه کلیه و متعلق موضوع قضیه حملیه ثنائیه محصوره یا مصوره سالبه بسیطه خارجیه بیتیه غیر معدوله محصله سالبه بسیطه. او بیا رسېدي تاسو په دې ترکیب باندې. نو دا دو ترکیبونه هغه په دې کې مونږ ذکر کړه. اوس ورپسې چې کوم دی هغه د ترکیب کو: سمیع حبیب الله
د دې جملې ترکیب به هغه تاسو ته ذکر کوو. نو سمیع محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبي حمل هو ذو هو. حبیب الله موضوعش جزئی حقیقي په دې باندې پوه شوي موضوعش جزئی حقیقي. علیه التحیه مرکب تام انشاء معلوم تصوری مرکب تام انشاء معلوم تصوری. موضوع با محمول و متعلق موضوع قضیه حملیه ثنائیه شخصیه محسوسه خارجیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبه. او پہ رسیدے کہ او پہ نہ رسیدے. علیه التحیات والسلام دې جملې ترکیب ته هغه تاسو وګورئ. علیه محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبي حمل هو ذو هو په دې باندې پوه شئ. التحیات موضوعش مؤخر جزئی موضوعش مؤخر جزئی صحیح شوه. دې باندې ورسېدې که په ونه رسېدې په دې کې هغه ترکیبونه کېږي ها د خارجي والا هم کېږي استعراقي والا جنسي والا ذهني والا دا ټول تراکیب په دې کې کېږي. والسلام متعلق موضوع موضوع با محمول و متعلق موضوع مرکب تام انشاء معلوم تصوری مرکب تام انشاء معلوم تصوری په دې باندې پوه شوي. ورپسې عبارت تاسو هغه وګورئ. لا زال له من التوفیق قوام ومن التأیید عصام. دې ته وګورئ دغه عبارت ته تاسو وګورئ نظر ورته وکړئ. لا زال له نو دلته کې به ترکیب موږ څنګه کوو. لا زال رابطه زمانیه لا زال رابطه زمانیه دال اس بر استعراق مستقبل له محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل هو ذو هو. من التوفیق متعلق محمول متعلق محمول. قوام موضوعش مؤخر است کلی. وو اداتی غیر زمانی وو اداتی غیر زمانی. من التأیید عصام مرکب تام انشاء معلوم تصوری متعلق انشاء است. صحیح شو جی دا ترکیب شو. نو موضوع با محمول الى آخره مرکب تام انشاء معلوم تصوری. صحیح راځي. دې ترکیب به دغه شان تاسو کوئ او دا خطبه چې کوم دی هغه ختمه شوه. انشاءالله بیا به ورپسې چې کوم دی هغه دغه ذکر کوو.